الرحمن الرحيم. كتاب الأحكام والفوائد. باب ما جاء في قتل الوزغ. وزغ دا یو حیوان دی وی او د دې څلور پښې قوائمي او په دې حشیشو کې په دې ګیاګانو کې په ډاګو کې په دې کې زغلي رازغلي بعضې چا ویلي دي چې دا مالونه چې چریږي نو دې ته راوچت شي په دې پښو سره او دا غولانځه د دې ناقې که د بقري هغه ونیسي او د هغې شودم څکي دا وزغ نو د هغې وژل څه حکم دی په دې کتابونو کې وزغ مثال داسې ورکړی دی لکه د عام طور باندې د کورونو کې چې کوم دا چرمښکۍ ګرځي او د دې دا په منجید کې وګوري یا شکلونه یې دغه شکل ورکړی دی سمساره نه دا دلته چرمښکۍ شانته چې دي حدثنا أبو كريب قال حدثنا وكيع عن سفيان عن سهل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قتل وزغة بالضربة الأولى چا چې ووژل دا وزغ دا د کورونو کې دا چې چرمښکۍ ګرځي همدا شکل یې ویلی دی د لغت کتابونو چې همدا شی مړ که نو کان له وکذا وکذا حسنه دونه نیکیانې به ول الله ورکړي چې په اول ګزار یې مړه کړه چې په دویم ګزار یې ورکړه د هغې نه کمې چې په دریم ګزار یې ورکړه د هغې نه کمې ښودلې دي فإن قتلها في الضربة الثانية كان له كذا وكذا فإن قتلها في الضربة الثالثة كان له كذا وكذا ورواية مسلم كرزي من قتل وزغا في أول ضربة كتبت له 100 حسنة وفي الثانية دون ذلك وفي الثالث دون ذلك. دا چرمښکۍ بعضې علما ویلي دي چې دا چرمښکۍ نه دي بلکې دا موږ او تاسې چې ورته وایو دا خو کورونو کې ګرځي او هغه په حشیشو کې هغه د پی د مالونو نسکي او هغې جدا دی په هغې ته په پښتو کې او د عوامو په دې اصطلاح کې کربوړی وایي دا هغه کربوړی دی دا چرمښکۍ نه دي اگر که د لغت کتابونو دا لیکلي دي دغه رنګه د باب کې د ام شریک روایت بخاري نقل کړی دی د ام شریک نه عن ام شریکین ان رسول الله صلی الله علیه وسلم امر بقتل الوزغ وقال كان ينفخ على ابراهيم دا به پوکې او اور د ابراهیم علیه السلام د لرې نه چې پرېږده د ده په پوکي خو نه تازه کېده او نه مړ کېده خو د خپل ضد ښودلی دی په زړه کې د ابراهیم علیه السلام سره نو ده به پوکې او چې دا د ابراهیم اور نورم تازه شي نو د دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې د وژلو حکم کړی دی ویلي دي چې په اول ګزار دې ویشته نو 100 اجرونه دې شو دویم کې لږ کم شو باب ما جاء فی قتل الحیات د مارانو وژل حکم راغلی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه په وژلو د مارانو سره حدثنا قتيبة قال حدث ول ډیر خلک بیان وایي پیری نه یا لکه که پیری کړه فلای رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته حکم کړی دی په وژلو د پیریانو باندې چې وژنه یې عن أبيه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اقتلوا الحیات حیات ویلی دي مطلق ټول ماران هر قسم مار وجنه وقتلوا ذات طفیتین او خاص کر
دا ذو طفیتین دا یې ورپکې څه شی کړي دي خاص کړي دي طفیه خاوند د دوو خطونو ذات طفیتین پکې خاص وایي چې په دې ملا باندې دوه داسې خطونه یې نري هغې ته ویلی کېږي ذو طفیتین دا اصل کې دا طفیه چې ده که نه دا دې خط ته ویلی کېږي په دې شا د مال کې چې کوم یو خطي د اوس خو طفیه دې ته وایي خو دا طفیه په حقیقت کې او په اصل کې یو بوټی دی د هغې پاڼې ته ویلی کېږي حوصة المقلی وایي دا یو خاص بوټی دی په دې ځنګلونو کې کېږي د دې پاڼه چې ده نو دا داسې نری پاڼه ده نو دا نری پاڼه ده ډېره زیاته نو د مار په دې شا چې دقسې دا پټه راغلي خط نو ته به وایې چې دا هغه پاڼه د چا ده د هغه بوټي ده طفیه ده طفیه هغه پاڼه نری نو د هغې سره په مشابه ده په طول کې ورقه او په نریوالي کې نو ضد طفیتین نه دلته عامه معنا هغه ده چې دا دوه خطونه په دې ملا باندې یي نري او ابتر پکې خاص کر وجنه ابتر هغې ته وایي چې ذنب قصیره یي لنډې لکۍ والی ته به وایې لکۍ غوڅه ده ابتر اصل کې مقطوع الذنب ته ویلی کېږي ته به وایې لکۍ غوڅه شوې ده داسې لنډه لکۍ لري فإنهما دا دواړه قسمه چې یو ابتر دی او بل ذو طفیتین دی دا دواړه قسمونه چې دي یلتمسان البصره دی طلب کوي د نظر د انسان دلته یلتمسان راغلی دی په نورو روایتونو کې د مسلم کې یتمسان راغلی دی تومس ویلی کېږي ختمول د نظر کوي چې کوم سړی ته وګوري د هغه نظر ختم کړي یا دته کوم سړی وګوري دکې دومره اثر دی د دې په بدن کې زهر دومره ډیر دی چې تا ورته وکتلې مستقیما ستا نظر لاړ شي د منځه تړون شي ویسقطان الحبل او دا دواړه چې دي ساقطوي د بلار د حاملې ښځې نه د هغې بچې حاملې ښځې ته چې دا وګوري یا حامله ښځه دې ته وګوري نو بچی دې اولویږي او ساقط شي وفي الباب عن ابن مسعود په دې باب کې د عبدالله ابن مسعود روایت امام ابو داود نقل کړی دی هغې کې داسې دي اقتلوا الحیات کلها الا الجان الابیض الذي كانه قضیب فضة ټول وژنئ مګر یو نری مار ته به ویې ګنې د سرو زرو لښته ده داسې نری مار یې هغه پکې مه وژنئ کېدای شي د هغې اثر نه وي هغې کې زار نه وي نو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل دي د هغې ضرر نشته هغه مه وژنئ قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح وقد روي عن ابن عمر عن ابي لبابة ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى بعد ذلك عن قتل حياة البيوت وهي العوامر په دې کې دا راځي عبدالله ابن عمر وایي چې اول رسول الله صلی الله علیه وسلم ټولو مارانو وژل حکم کړی و بیا وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم منع وکړله دغه مارانو د کورونو نه چې هغې ته عوامر وایي عوامر جمع د عامرتون ده او دې مارانو ته عوامر د دې وجې نه ویلی کېږي عوامر للبیوت ځکه چې دا په دې کورونو کې اوسیږي او د دې کورونو نه لرې نورو ځایونو له نه ځي بعضې چا ویلي دي دې ته عوامر ځکه ویلی کېږي عوامر عامرتون ته وایي دا د عمر نه اخیستلی شوی دی دا ډېر عمر والی په اسانه نه مري د ډېر عمر والی نو دغه کورونو کې چې کوم ماران اوسیږي د دې د وژلو نه یې منع کړې ده
ويروى عن ابن عمر عن زيد بن الخطاب أيضا وقال عبد الله بن مبارك إنما يكره من قتل الحيات قتل الحية التي تكون دقيقة كأنها فزة وی مکرو دی په وژلو د مارانو کې د هغه مار وژل چې هغه نری وي ته به وایې دا سپین زر دی فزه ده ولا تلتوي فی مشیتها او تاویږي را تاویږي نه په مزل کې نیغ رواني دا مار ضرر کم دی یعنی د دې روایاتو د مجموعې نه داسې معلومیږي چې هر مار وژلی شي بعضې روایتونو کې تی استثناء چې راغلی ده جمهور علما وایي چې که د دغه ماران دې مړ کړه ته پې ګناهګار نه خو لیکن که مړې نه کړې او پرېږدې ځکه د هغې ضرر کم دی کم چې د منه ترې راغلی ده د کور مار دی یا داسې فزتین دی لکه د لښتې د سپینو زرو په شان ته چې هغه لا تلتوي ټولېږي را ټولېږي نه فی مشیتها نو د دا وایي وژل مکروه دي وی عن ابي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان لبيوتكم عمارا ستاسي د دې کورونو لپاره عمار دي عمار د عامر جمع ده یعنی هغه ماران تو لازم البيوت چې هغه د کورونو کې وسیږي او دغه وی دغه یو شی دی چې د سپینو زرو په شانتي او دا لا تلتوي فی مشیتها دا د کورونو کې چې دغسې مار اوسیږي د عام مارونه نه نور مارونه وژلی شي فحرجوا علیهن نو تاسې تنګي راولئ په دې مارانو چې دا کوم د کورونو ماران دي دا د سپینو زرو په شانته دي په دې باندې تنګي راولئ 3 کرته فین بدا لکم بعد ذلک د دې 3 کرته تنګۍ نه وروسته ښکاره شو تاسې ته د دې مارانو نه نو فقتلوهن بیا یې ووژنئ تاسې ته به هېڅ ضرر نشي رسولی 3 کرته پې تنګي راولئ حدیث کې راځي داسې به ورته وویې انشدکم بالعهد الذي اخذ علیکم سلیمان بن داود علیه السلام زه تا ته را یادوم هغه وعده چې کومه تا نه سلیمان ابن داود اخیستې ده چې الله تؤذونا ته به زما بندگان د الله چې دي دی ته به ضرر نه رسې ولا تظهروا لنا نه به موږ ته ښکاره کېږئ نو که دا به ورته ووایه دغه الفاظ دي د تحریج دی په عربۍ کې نه شو ویلی پښتو کې ویه چې هغه وعده د سلیمان چې تاسې کړې ده چې موږ ته به ضرر نه رسوئ او نه به موږ ته ښکاره کېږئ هغه وعده زه تاسې ته یادوم چې بیا ښکاره نه شئ 2م کرت ښکاره شو بیا ورته وویه 3م کرت ښکاره شو بیا ورته وویه د دې نه وروسته چې ښکاره شو مړې که قال ابو عيسى هكذا رواه عبيد الله بن عمر هذا الحديث عن سيفي عن ابي سعيد الخدري عن ابي السائب مولى هشام بن زهرة عن ابي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه حدثنا بذلك الانصاري قال حدثنا معن حدثنا مالك وهذا صح عن حديث عبيد الله بن عمر وروى محمد بن عجلان عن سيفي نحو رواية مالك وبه حدثنا هناد قال حدثنا ابن ابي زائدة قال حدثنا ابن ابي ليلى عن ثابت البناني عن عبد الرحمن بن ابي ليلى قال ابو ليلى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا ظهرت الحية في المسكن په یو کور کې ښکاره شته ته ورته ووایه انا نسألک بعهد نوح موږ تا ته سوال کوو په هغه وعده د نوح علیه السلام باندې چې تا نه اخیستې وه کله چې ته کښتۍ ته داخلولې و بعهد سلیمان او په هغه وعده د سلیمان ابن داود باندې چې تاسې نه دې دواړو دا وعده اخیستې وه چې الله تؤذینا فإن عادت اوس که د دې تحریج او د دې وعدې نه وروسته بیا هم تا ته راښکاره شو فقتلوها باب ما جاء في قتل الكلاب د سپو د وژلو حکم څه دی مخکې موږ مسلم کې ویلي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هر قسم ته سپینه اول منع کړی او د وژلو حکم یې کړی تر دې پورې چې وایي کلب الموریت د یوې ښځې ګوټې سپی به را روان و ورسره بنډې نه موږ به ورمنډه کړې مړم کړو وی بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د سپو نه منع وکړله چې ما لکم
والکلاب سدي تاسې لره چې سپي وژنئ سپي هم یو امت دی د امت د یو خلق دی یو ډله ده د الله تعالی د مخلوقاتو نه مې وژنئ البته که کوم ضرر ورپکې ضرري سپی د هغې وژل جایز دي اوس د عامو سپو وژل چې ضرر پکې نه نو هغه مو وژنئ امام نووي رحمه الله مسلم کې چې کله دا باب قتل الکلاب هغه ذکر کړی دی نو نووي لاندې لیکلی دي چې اجمعو على قتل العقور چیچونکي سپی چې دی چې خلک چیچي د دې په وژلو اجماع ده چې دا وژلی شي البته هغه سپی چې ضرر پکې نه نو د هغې وژل څنګه دي په دې کې اختلاف دی وی او هغه امام الحرمین وی داسې ویلي چې امر النبي صلی الله علیه وسلم بقتلها كلها وی ثم نسخ ذلك وی بیا وروسته منسوخ شو صرف تور سپی الاسود البهیم دا پاتې دی په دې باندې استقرار د شرع راغلی دی چې سپي به نه وژنئ منع کړې ده البته صرف دغه تور الاسود البهمو یا بهیمو دا تور تک تور سپی بعضو کې ورپسې دا راغلی دي چې زی نقطتین چې دوه نقطې د دې سترګې په سر لري دا سپی وژنئ نور مو وژنئ دا امام نووي رحمه الله مختار رای ښودلې ده چې نور سپي وژل نه دي راغلي په غیر د عقور سپي نه په بې ضرره سپو کې صرف د تور سپي وژل راغلي دي زمونږ فقه حنفي وایي د عقور نه علاوه د یو سپي وژل هم جایز نه دي هغه تور دی که هغه رقم دی عن عبد الله بن مغفل قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لولا ان الكلاب امه من الامم کچیرته د سپي یو امت د اممو نه نه وي لامرت بقتلها ما به ټولو خلکو ته ویلي وی چې دا وژنئ خو دا مو وژنئ دا هم یو امت دی د امت د رب خپل نه فقتلو منها کل اسود بهیم تک تور پکې وژنئ ځکه د هغې په باره کې راځي چې انها شیطان لکه حدیث دی د مسلم په هغې کې داسې راغلي دي د جابر رضی الله عنه نه امرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بقتل الكلاب حتى ان المرأة تقدم من البادية بكلبها فنقتله ثم نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قتلها وقال عليكم بالاسود البهيم ذي النقطتين فانه شيطان دغه وجل شي نور بنه وجني ځکه الله دا ویلي دي ما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم نو چې د الله یو امت دی سلی وژني قال ابو عيسى حديث عبيد الله بن حديث عبد الله بن مغفل حديث حسن صحيح ويروى في بعض الحديث ان الكلب الاسود البهيم شيطان والكلب الاسود البهيم الذي لا يكون فيه شيء من البياض وقد كره بعض اهل العلم سويد الكلب الاسود البهيم باب ما جاء من امسك كلبا ما ينقص من اجره یو سړی د سپی وساته یو خو هغه سپي چې د هغې نه منه راغلي د کلب زرعین او کلب ماشیتین او د دې نه علاوه یو سړي سپی وساته نو د هغې نه د مجموعت د ورځې څومره اجر کمیږي حدثنا عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اقتنى كلبا چا چې وساته سپی یا داسې الفاظ ویلي دي د الله رسول شک پکې د راوي نه دی چې اتخذ کلبا ویني ځان دپاره سپی لیسه بزوارین چې هغه سپی د ښکار نه ولا کلب ماشیتین او نه سپی و د رمې نو نقص من اجره کل یوم قراتان نو کمیږي به د ده د اجر نه هره ورځ 2 قراته اوس دا چې 2 قراته څومره دی علم الله سره دی مولا علی قاري وایي محمول على التهديد وإذا تهديدا الله ویلي چې 2 قراته به دې کمو ځکه چې دا حبط د حسناتو په سیئې سره دا مذهب د اهل سنت والجماعت نه دی دا خو سیئه ده د سپي ساتل
اوس په سیئه سره د حسنې لري کول چې موږ ته دوه قرات حسنه لري کو دا د مسلک د اهل سنت والجماعت نه دی مسلک د اهل سنت والجماعت دا دی چې ان الحسنات یذهبن السیئات او ان السیئات چې دي لا یذهبن الحسنات د حسنات نه ختمي نو دلته دی حدیث کې چې راغلی دی چې د دنه بقرات ختميږي دا په طریقې د چا سره ویلې شوی دی تحديث سره ویلې شوی دی قال أبو عيسى حديث ابن وبه حدثنا عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بقتل الكلاب إلا كلب صيد أو كلب ماشية قيل له إن أبا هريرة كان يقول أو كلب زرع فقال إن أبا هريرة له زرع دا تهمت نه لګي په ابو هريره رضی الله عنه باندې چې د فصلو غني د ځان نه ویلي دي بلکې دا د دې لپاره چې د فصلو زرع وا نو د ته د زرع کې دا یاد دی دا ټکي معنی ير شی خو د ته چې یاد دی د دې وجه نه چې د زرع وا د زکه دا حکم صحیح یاد دی چې کلب زرعنا وبه حدثنا عن عبد الله بن مغفل قال إني ممن يرفع أغصان الشجرة عن وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم مغفل وي زدا هغه چا په ډله کې هم چې دا څنګه جګې کړې وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مخنه او د الله رسول خلقو ته لګي او تقریر کوي ویلا لولا ان الكلاب امه من الامم لامرت بقتلها فاقتلوا منها كل أسود بهيم وما من أهل بيت يرتبطون كلبا تريسبي ساتيه إلا نقص من عملهم كل يوم قيرات إلا كلب صويد أو كلب حرسين دا كلب د شك دا أو د شك نري د تنويع دي أو كلب غنم قال أبو عيسى هذا حديث حسن وقد روي هذا الحديث من غير وجه عن الحسن عبد الله بن مغفل وبه حدثنا عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من اتخذ كلبا إلا كلب ماشية أو صيد أو زرع انتقص من أجره كل يوم قيرات وبه حدثنا عن عطاء بن أبي رباح أنه رخص في إمساك الكلب وإن كان للرجل شاة واحد کرامه نه یو غړی می نو ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم کلب ماشیتین ویلې د لپاره ساتل جایز دی وای باب ما جاء في الزکات بالقصب وغيره قصب ویل کیږي هغه منګه او تاسو هغه ته دغه وایو آفرین دورمه دا په دې ځایونو کې چې دا دورمي خاص کر چې کله لاړې دي عزیزو کم کې موږتل نو دا غټي دورمي ولاړې نو دغه دورمه ډیره تیرې نو کله دغه کلک لرګي کله دغه نه دي تیرې چاقو جوړ ک او مال دی پیالال ک مال الاول صحیح دي ګټه د تیرا چاړه دې ته جوړ کړه الاول صحیح دي غاخ دې تیرک چاقو دې ته جوړ کړه الاول په صحیح نه دي ځکه وای دا اډو کې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم په اډو کې باندې الاله کا صحیح نه ده وبه حدثنا عن جده رافع بن خديج قال قلت يا رسول الله إنا نلقى العدو من بملاقات د دشمن سره کو جهاد کو غدان وليست معنا مده من سره خو چړې نه او د دشمن وخمړ شي یا زمون وخمړ کیږي نو سکو نبی علیہ السلام ته وی ما نهر دمه هر هغه شی چې وینه توي کوي تیری وذكر اسم الله عليه فكلوه ما لم يكن سنا اسنه چې خله په لګي او په غاخ باندې رااله نو هغه صحیح نه ده او ظفرا یا څنی نو کان نه وسوحدثكم عن ذلك ولم الطويل چې غاخ باندې او نوک باندې و یم سن دا خو په خپل اډو کې دی و اما ظفر فمودل حبشتي هغه وخت کې دا حبش شو دا څو كافر رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد نهيتكم عن التشبه مع الكفار نو فمودل حبشتي دا غیسه مشابهت مکوي
حدثنا أبي عن عباية بن رفاعة بن رافع بن خديج رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ولم يذكر فيه عباية عن أبيه سندك وهذا صح. وعباية قد سمع من رافع والعمل على هذا عند أهل العلم لا يرون أن يزكى بسن ولا بعزم. وبه باب ما جاء في البعير والبقر والغنم إذا ند معنی څه وتري نفرت را پیدا شي د انسان سره وحشي شي انسان له نو ورځي خواله نو په دغه باندې څه وکي یورما به سهم د لري نه په یو غشي باندې ولي نو دا جایز ده ستاره لپاره اگر که په ارزه باندې هغه غشي لګي د تیر داسې چاړه ورګزار کی چې په ارزه لګي هغه نوینه شروع شي او مړ شي دا جایز دی. وبه حدثنا عن عباية بن رفاعة بن رافع عن أبيه عن جده رافع بن خديج قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فند بعير من إبل القوم ند من هرب وتختيد ولم يكن معهم خيل او د دوی سره نور اسونه نو چې ورپسې سواري شي او پس اسونه نیولې وي نو فرماه رجل بسهم په غشي ویشت فحبسه چې غشه په داسې ځای ولا لګید چې د واره رئیسار که حبسه دا غشه ورته ورسید او راګيري کمنډه والے نشو درب راولید. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم ان لهذه البهائم د دې ټولو بهائم او بهیمو د پاره عوابد جمع د عابدتون ده معنی سرکشی ده نفرت ده کعوابد الوحش فما فعل منها هذا کم او څاروي چې دا کارو کی وتختی نو ففعل به هكذا. حدثنا عن جده رافع بن خديج عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو ولم يذكر فيه عباية عن أبيه وهذا أصح والعمل على هذا عند أهل العلم وهكذا رواه الشعبة. كتاب الأزاحي ها بس ده